اشتراک و سخنرانی معاون سیاسی ریاست الوزراء در نمایشگاه زراعتی و مالداری. مولوی عبدالکبیر معاون سیاسی ریاست الوزراء امارت اسلامی میگوید در 2 دهه اشغال در سراسر افغانستان میلیون ها جریب زمین زراعتی و غیر زراعتی دولتی که عصای زورمندان غصب شده بود که با روی کار آمدن امارت اسلامی دوباره استرداد شده است. په تیرو 20 کالو کې چې امریکا او ناټو پر افغانستان یرغل کړی و، د افغانستان په میلیونونو هکتار ځمکه غصب شوي او د زورواکو له لورې پرې ښارګوټي او ودانۍ آبادې شوي دي او هم له کرنیز فعالیت څخه لویدلې ده. اسلامي امارت د یو ځانګړي کمیسون له لارې هڅه کوي چې ټولې غصب شوي ځمکې له غصب څخه خلاصې کړي. په اسلامي امارت کې غصب، فساد او زورواکۍ ته اجازه نشته ده. معاون سیاسی ریاست الوزراء همچنان می افزاید که امارت اسلامی به خاطر توسعه زراعت کار ساخت بندهای کوچک و بزرگ آبی را در کشور روی دست دارد. د کرنې په برخه کې د آبیاري د عصري کولو میتودونه وسایلو څخه په استفادې سره کولی شو چې د اوبو د ضایع کېدو مخه ونیسو، کانالونه او سربندونه ورغوو او بزګرانو ته اصلاح شوي تخمونه ورکړو چې لزمکې ډیر حاصل ترلاسه کړي. معاون سیاسی ریاست الوزراء امارت اسلامی افغانستان را به حمایت از دهاقین و توسعه زراعت در کشور متحد میداند.